د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشي وخت په خیر. د دې سات سو تازه او مهم خبرونو ته مو زمينه افغان هرکلی وایم. په تاجکستان کې د افغانستان سفیر د طالبانو د ډیپلوماټ پیژندلیک وشکاوه. د طالبانو بهرنیو چارو وزارت لخوا تاجکستان کې افغان سفارت ته د خپل ډیپلوماټ پیژندلو خبر نن د دې لیک په شکولو سره وویل چې په افغانستان کې د یو روا یا مشروع حکومت تر جوړېدو به په دوشنبه کې د افغان سفارت ساتنه کوي. د سفیر اغبر په خبره سفارت د افغانستان د خلکو امانت دی. متقی وایي زموږ کورونه پاکستان کې نه دي. د افغانستان بهرنیو چارو وزیر وایي زما د کورنۍ یو غړی هم پاکستان کې نشته او نه هلته کوم جایداد لرم. هغه ویلي د اوسني نظام په مشرانو کې هیڅ دوه تابعیته نشته او څه چې ویل کیږي د دښمنانو تبلیغات دي. تیره ورځ د پاکستان یو سیاستوال ادعا کړې وه چې د افغانستان حکومت یو شمیر وزیران د پاکستان تابعیت لري. سالی وای طالبان نه غواړي له لویدیځو هیوادونو څلوېښت میلیونه ډالر مرستې له لاسه ورکړي. د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني لومړي مرستیال امرالله سالی ویلي طالبانو د امریکا له ویرې د اسرائیلو د جنایتونو پر ضد هر ډول لاریونونه منع کړي دي. امرالله سالی د دوشنبې په ورځ د لړم په پنځلسمه په خپله ایکس پاڼه د دغه مطلب په څرګندولو سره ویلي چې طالبان هره اونۍ له لویدیځو هیوادونو د څلوېښت میلیونه ډالرو د ترلاسه کولو د دوام لپاره د اسرائیلو پر ضد په لاریونونو د نظر په څرګندولو او له فلسطین څخه د ملاتړ اعلانولو منع کړي دي. سالی همداراز د موساد د هغو دوو جاسوسانو د نیولو خبره دروغ ګڼي چې وایي پر ایران یې د برید پلان درلوده او ټینګار کوي چې که طالبان رښتیا وایي نو د دغو اسرائیلي جاسوسانو هویت دې څرګند کړي. تر دې مخکې داسې خبرونه خپاره شوي وو چې طالبانو له ایران سره په پوله کې د موساد دوه جاسوسان نیولي دي. طالبان بیا تل وایي چې څلوېښت میلیونی بستي عامو خلکو ته رسول کیږي او دوی پکې کوم رول نه لري. طالبان وایي 300,000 افغان کډوال له پاکستانه هیواد ته راستانه شوي. د طالبانو د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزیر وایي په تیرو څو ورځو کې 300,000 افغان کډوال له پاکستان څخه هیواد ته راستانه شوي دي. خلیل حقانی د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې د راغلو کډوالو سره د لیدنې پر مهال وویل دغه کډوال به لومړی په سرحدي ولایتونو کې په کیمپونو کې ځای پر ځای او د واله سمېدو سره به خپلو سیمو ته انتقال شي. په عین وخت کې راغلي کډوال وایي هوا سړه شوې او دوی مرستو ته اړتیا لري. پاکستان وایي طالبانو سره د ټي ټي پی په سر اختلاف نه لرو. د پاکستان اکسپرس ټریبون رسپان د خپل دولت د یو لوړ پوړي چارواکي له قول راپور ورکړی چې د افغان کډوالو جبري اخراج د کابل او اسلام آباد ترمنځ د هیڅ ډول اختلاف له امله نه دی. تازه پریکړه هم نه ده، بلکې شپږ میاشتې وړاندې دغه تصمیم نیول شوی و. د دې ورځپاڼې په وینا له افغان طالبانو سره د ټي ټي پی پر سر کوم اختلاف نشته او نه دغه تصمیم له دې موضوع سره کومه اړیکه لري. خلیلزاد وایي نړیوال بنسټونه دي په پاکستان کې د افغان کډوالو د شتمنیو ضبطولو راپورونه وڅېړي. له پاکستانه د ایستلو پر مهال د افغان کډوالو د شتمنیو د ضبط کېدو په اړه د راپورونو له خپرېدو وروسته په افغانستان کې د امریکا پخواني استازي ویلي دي چې نړیوال سازمانونه باید د دغو کډوالو د شتمنیو د ضبطولو په اړه څېړنې وکړي. هغه وویل چې ایستل شوي کسان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. له پاکستانه په زور ایستل شوي بې اسناد افغان کډوال وایي چې پر کورونو سربیره یې څاروي هم په دغه هیواد کې پاتې دي او پاکستاني پولیسو دوی ته اجازه نه ورکوله چې د دوی ډیری شخصي سامانونه هم ولیږدوي. پاکستان څه د پاسه 1.1 میلیونه افغان کډوال د ایستلو بهیر پیل کړی دی چې په لسګونه کډوال د نیول کېدو له ویرې افغانستان ته تښتېدلی دي. د پاکستان پولیسو یو شمیر کډوال نیولي هم دي او افغانستان ته یې د استولو یا ایستلو لپاره زندانونو ته لیږدولي. د دوشنبې په ورځ د لړم په پنځلسمه زلمي خلیلزاد له پاکستانه د افغان کډوالو د ایستلو په غبرګون کې په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د افغان کډوالو ایستل د طالبانو له چارواکو او یا د ملګرو ملتونو د کډوالو والي کمشنرۍ سره له مخکې همغږي پرته ترسره شوي دي. ملګری ملتونه وایي غزه د ماشومانو په هدیره بدلیدونکې ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش د اسرائیلي ځواکونو د بریدونو له سختېدو سره ویلي دي چې غزه د ماشومانو په هدیره بدلیدونکې ده. هغه زیاته کړې ده چې د هرې ګړۍ په تیرېدو سره بشردوستانه اوربند لپاره قضیه لا پسې عاجلیږي. د حماس تر کنټرول لاندې روغتیایي چارواکو ویلي پر غزې د اسرائیلي ځواکونو بریدونو کې د وژل شوو کسانو شمیر له 12,200 اوښتی دی چې څه باندې 4,000 پکې ماشومان دي.
اسرائیلي ځواکونو د یک شنبه او دوشنبه ترمنځ له شپې پر غزې بریدونه لا پسې شدید کړي دي. دغو ځواکونو دوشنبه وویل چې په 24 ساعتونو کې یې د حماس 470 اهداف په نښه کړي دي. د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ویل اسرائیل به د غزې جګړې تر پای ته رسېدو وروسته د غزې امنیتي مسؤلیت په غاړه واخلي. طالبان وای پاکستان څخه راغلی افغان ملایانو ته دندې ورکوو. د طالبانو د امر بالمعروف وزارت په یوې خبرپاڼه کې ویلي له پاکستان څخه په جبر اخراج شوو کډوالو کې شته ملایان که د دوی له شرایطو سره پوره وي نو د محتسبینو په توګه یې مقرروي. دې اعلامیه کې ویل شوي هغوی چې د محتسبینو په شرایطو برابر وي خپلې تذکرې او د مدرسو اسناد د قوس تر 15 نیټې پورې له دوی سره جمع کړي. شمال کې د ډبرو سکرو له قانونو هره ورځ 1000 ټنه سکاره استخراجېږي. بغلان ولایت کې د شمال د ډبرو سکرو د تصدۍ مسؤلین وایي چې د شمالي ولایتونو له دولتي او نادولتي قانونو څخه هره ورځ 1000 ټنه سکاره استخراجېږي. د شمال د ډبرو سکرو د تصدۍ رئیس عبدالله حمید وایي چې له دغې تصدۍ سره په شمالي ولایتونو کې 1000 دولتي او 1028 نادولتي د ډبرو سکرو کانونه ثبت دي چې په یادو کانونو کې په فني توګه په نورمال ډول استخراج روان دی او په قانوني بڼه یې استخراج شوي سکاره په سوداګرو پلورل کېږي. نوموړي زیاتوي چې په دغو دولتي او نادولتي قانونو کې 20000 تنه کارکوونکي کار کوي چې پر مټ یې هره ورځ 1000 ټنه سکاره استخراجېږي. ملګری ملتونه وایي د نجونو د زده کړو او کار په اړه د طالبانو سره خبرې وشي. د ملګرو ملتونو یوې چارواکي یو ځل بیا د افغان ښځو او نجونو د تعلیم او کار موضوع رابرسیره کړي او غوښتنه یې کړې ده چې باید د دې ستونزې د حل لپاره نړیواله ټولنه له سرپرست حکومت سره خبرې وکړي. د آسیا پاسفیک سیمې لپاره د ملګرو ملتونو د پرمختیایي ادارې د ساحوي دفتر مشر کانی ویګنا راجا په یوه تازه مرکه کې ویلي دي چې نړیواله ټولنه باید په دې اړه له سرپرست حکومت سره ډیالوګ وکړي او د افغان ښځو او نجونو ملاتړ دې وکړي. میرمن ویګنا راجا همداراز د افغان میرمنو د ذهني روغتیا او په کم عمر کې د نجونو د ودونو په اړه هغه هم په داسې حال کې چې د افغانستان اقتصادي وضعیت خورا زیات خراب شوی اندېښنه څرګنده کړې ده. درنو اوریدونکو او کتونکو د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې ښې چارې د خدای په امان.